بسم الله الرحمن الرحیم. نن موږ پخو چکن اچار ګوشت د پاره تاسو چکن والی او بیا پکې ماسته واچوي د اوږې پیسټ پکې هم واچوي او اچار ګوشت مساله به پکې هم واچوي او به داسې میکس کړئ. ښه به میکس کړئ او بیا به پې یو ډکن کېږدئ او نیمه ګنټه رست به ورله ورکوئ. که غوښه نو بیا ورله 2 ګنټې رست ورکوئ او که چکن نو بیا ورله نیمه ګنټه بس ډیره ده. او بیا بل طرف ته تاسو یو پلیټ کې ما چکن مغالوالی چکن اچار ګوشت مساله او بیا به پکې یو لیمبو رس واچوئ او په مرچکو په بل طرف ته مرچکو کې کټ ولګوئ او دا مساله چې کوم ده دا به پرې مرچکو کې دننه واچوئ. د مرچکي باید ښه ښکلي ټول داسې ډک کړئ. بیا درته ښیم چې دا مرچکي موږ کوم ټیم ای کېږدو پیلنه بیا پکې نه اچوئ. بس موږ چې کوم چکن میرینیټ کړی و هغه دا د نیمه ګنټې وشوله او اوس بل طرف ته موږ غوړي واغوستل او هغې کې پیاز سور کړو. ډېر به یې سور کوئ نه، بس داسې براون کلر کې شي. نو بیا پکې تاسو واچوئ ټماټرو پیسټ چې هم پکې واچولو هغه به ښه داسې نرم شي. دا ټماټر به ښه داسې نرم شي. ښه به یې پاخه کړئ چې دا ټماټر یې ښه پاخه شي، هغه کچه خوند ترې ختم شي. دلته به پکې بیا تاسو مالګه واچوئ حسب ضرورت، کمه زیاته څومره چې تاسو خورئ. دا د زموږ ټماټر ښه ښکلي پاخه شو، ښه نرم شو. اوس به کوم چکن چې موږ میرینیټ کړی او هغه پکې واچوئ او بیا به یو لوښی هماغه لوښي کې به بیا لږې شانته کې اوبه واچوئ، دې کې به واچوئ. نورې اوبه پکې نه اچوئ ځکه چې د ماسته خپله هم اوبه پرېږدي. او ګیس به ورته میډیم ساتئ. په تیز ګیس باندې بیا د ماسته ټول د سیډونو ته وسوځي او بیا یې هغه مزه نه وي. او بیا به پې یو ډکن کېږدئ او داسې لس منټه ټایم به ورله ورکوئ. 10 منټ ټایم به ورله ورکوئ. چې کله 10 منټ وشي او لږې شانته کې معمولي غونډه کې داسې اوبه پکې پاتې دومره پکې شته نه، نو په دغه ټایم کې به تاسو داسې وکړئ چې کوم مرچکو کې مو مساله اچولې به هغه پکې کېږدئ. دا پکې پیلنه نه اچوئ، بیا ډېر زیات پکې نرم شي او بیا یې هغه مزه نه وي. اوس به پې ډکن کېږدئ او ګیس به ورته بالکل لو کړئ، څنګه چې وریجې مونږ په لم باندې ږدو. او په دې باندې به ډکن کېږدئ او داسې 2 منټه به ورله ورکړئ چې دا مرچکي لږ شانته کې نرم شي. ډېر نه، چکن زموږ ښه ښکلی نرم شوی دی، دا پوخ دی، تیار دی. صرف د مرچکو له به 2 منټه ټایم ورکړو. 2 منټه چې کله ورله ورکړو نو دا به ښه ښکلي نرم شي. 2 منټې دا دې وشو او اوس ګوره زموږ اچار ګوشت او غوړي مې راپرېښي دي او ښه مزېدار ریډي دی. مرچکین داسې ښکلي نرم شوي دي، ډېر زیات نه دي نرم شوي، ښه مزېدار تیار دی. په دې طریقه باندې پوخ کړئ اچار ګوشت ښه په اسانه طریقه باندې پوخ کړئ او ټول خوشحاله کړئ. دا رښتیا خبره ده چې د خېټې لار د زړه نه وي. چې دا د زموږ اچار ګوشت ریډي دی او ټولو سم په خوند باندې وخوړو. دا به بیا هم موږ له پخې د ټولو سم خوښ شو، ډېر مزېدار راغلی ده.